بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروګرام اسلام آباد اور سره زیم علانور وزیر کتونکو ز پارلیمنت هاوس کې موجود یم. نن به د پارلماني ممبرانو سره چې کوم د پاکستان تحریک انصاف بانی چیئرمین عمران خان صاحب آرمی چیف ته خط لګلی دي هغې حواله سره به خبرې کوو چې دوی د پاکستان تحریک انصاف بانی چیئرمین عمران خان صاحب چې کوم آرمی چیف ته خطوط لګلی دي په هغې باندې د دوی نظر څه دی او دې نه علاوه چې کوم خان صاحب په خپل خطوط کې چې کوم نکاتو ذکر کړی دی په هغې باندې دوی سره رایې لري او دې نه علاوه د ملک ته ترقۍ دپاره د آیین پاسداري څومره ضروري ده او دې سره سره آرمی چیف او ورسره خان صاحب ته د دوی پیغام څه دی. په دې مختلفو څیزونو به د پارلماني ممبرانو سره خبرې کوو. راځئ د موږ سره اوسئ. بانی چیئرمین عمران خان صاحب چې کوم آرمی چیف ته خطوط لیږلي دي په هغې باندې ستاسو نظر څه دی؟ نظر مې دغه دی چې یو ډېر اهم لیډر دی عمران خان، په ټولو نه زیات هغې کریډیبلیټي دی او د جیل په کال کوټې کې ناست دی، د خپل ځان دپاره خبره نه کوي، عوام دپاره خبره کوي، د خپل فوج دپاره خبره کوي، هغې سره فکر دی او پکار دی چې دا ډېره سیریس والي موږ تاسو ټول په دې باندې ډیبیټ وکړي چې دا څنګه کمال لیډر دی چې خپل ځان دپاره ډیل نه غواړي، خپل کارکنان دپاره خبره کوي، د خپلې پارټي دپاره خبره کوي، د جوډیشري دپاره خبره کوي، د هغې ذات دپاره خبره کوي. کوم خان صاحب په خپلو خطوط کې چې کوم مختلفو څیزونو چې کوم نکاتو ذکر کړی دی په هغې باندې ستاسو رایې څه ده؟ پکار دی که نه چې اوس لکه عمران خان چې وایي چې فوج بھی میری ہے اور یہ ملک بھی میرا ہے، خدا خو بیا هغه خلک چې پاکستان تحریک انصاف خلاف عمران خان خلاف پروپیګنډه کوي هغې ته جواب ورغللو که نه. اوس خو نورې خبرې پکې دې کې نه شوې پاتې. بیا چې هغه د جوډیشري خبره کوي کہ 26 آئینی ترمیم کے بعد جو ہے وہ ہو گیا لکه متنازع چې شو جوډیشري چې د عزت دپاره خبره کړي دا ډېره سیریس کیسه دی. بیا چې الیکشن چې متنازع دی چې چا فارم 47 ول دی حکومت کې لګیا دی او فارم 45 اصلي ول د ملک نه هغه نه بار دی، د حکومت نه بار دی، نو دې په باره کې دا ټول پوینټس ما په خیال کې ډېر اهم دي. څومره ضروري ګڼئ موجوده صورتحال کې چې کوم د ملک نه خلک یو خو بهر ته روان دي خلک افسوس کیسه دی، دا ډېر افسوس کیسه دی چې د پاکستان ټوټل چې کوم برین دی چې کوم ایجوکیټډ خلک دي هلکان په پاکستان کې نه اوسېږي ټول روان دي او دا د دې حکومت ناکامي دی ځکه چې دې پاکستان کې حالات دونه خراب کړي دي چې ځوانانو خلکو ته هتکړۍ ور ولګولی، هر چا خپل سیلف ریسپیکټ دی نو هغې وجې خلک دلته نه لاړل. روزي روټي خو بیا هم میلاو کېږي، دا خو خدای پاک وعده کړی دی، خو عزت خو چاته هم نه دی چې چار دیوارې تا ول په عمل کې تا کور ته راشي. دغې وجې خلک ځکه چې لا اینډ آرډر نشته ټیک که نه انصاف نشته. خان صاحب چې کوم دغه خطوط دي دا د تاریخ یو حصه جوړ شوي قصه دی، مرستې به دې کتابونو کې ذکر کېږي. نو خان صاحب ته او بیا آرمی چیف ته ستاسو پیغام څه دی؟ مشر دی، ما د بظاهر عمران خان مشر دی د پاکستان د ټولو پولیټیکل پارټي کې په غوړ نه زیات ووټ د عمران خان دی او آر وی چیف ته چې خان صاحب خط لیکي مطلب دی چې اهمیت دی نقطه دی چې ټول معاملات ټیک شي. پاکستان چې مخ ته ځي ځکه چې سیاستدانان عمران خان ته نشي ماینس کولی، یو پولیټیکل پارټي چې کوم پاکستان کې په ټولو نه زیات ووټ دی هغې لیډر چې ته ماینس کوې نو نقصان کېږي. پاکستان تحریک انصاف بانی چیئرمین عمران خان صاحب چې کوم آرمی چیف ته خط لیږلی دي په هغې باندې ستاسو نظر څه دی؟ ګوره جی خط بالکل لیږلی دی، یو کلیر میسج خان صاحب ورکوي چې د ملک ټولې ادارې چیف اف آرمی سټاف یو ډېر امپارټنټ پوزیشن باندې دی، یو ډېر طاقتور پوزیشن باندې دی. هغې له چې کوم دی نو د ملک کې چې کوم حالات روان دي د هغې پوینټ اف ویو سره په شیزونو کې یو پازیټیو رول ادا کول پکار دی او د هغې دپاره خط لیږلی دی چې کوم ښه خبره ده. او آرمی چیف هم زما په خیال چونکې په دونه امپارټنټ پوزیشن باندې ناست دی نو هغې به هم دا سوچ کوي چې دا پاکستان او پاکستان بلکې د آرمی چیف نه بلکې زموږ ټولو دپاره پاکستان ټولو کې زیات امپارټنټ دی. کښتۍ چې کومه دغه واقعه ده دې نه مخکې چې کومه واقعه مخې ته راغلې وه په هغه کې هم یو داسې کس و چې پوره مالې کلی چې کوم وي هغوی پیسې ورته جمع کړې وې هغې باندې دوی لیږلی و نو هغه هم په هغه کښتۍ کې وفات شو، په حق رسېدلی و. نو دې نه علاوه د خان صاحب چې کوم دغه د خطوط سلسله ده یا آرمی چیف ته چې کوم دوی خطونه لیږي ستاسو دواړو ته پیغام څه دی؟ ګوره جی زما پیغام دا دی چې پاکستان امپارټنټ دی، د پاکستان خلک امپارټنټ دی او کیناستل پکار دي او مسلو حل په خبرو اترو روباسل پکار دي او پاکستان له پرایورټي ورکول پکار دي او بل دا دی چې د پاکستان هرې پولیټیکل پارټۍ له ایکول لیول پلینګ فیلډ پکار دی چې خلک چاله ووټ ورکړي پکار دی چې خلک هغه سره شفاف بالکل. ګوره ملکونه ولې ترقي کوي چونکې د هغې نمایندګان په دې اسمبلو کې چې کله قوم دا ګڼي چې دا اسمبلی زما ترجماني نه کوي
آیا ټیک میسج جی کو غلط میسج جی مونږ بدایر کو جزر تحریک انصاف یا ماته یو چې کوم دنو میډیا پرسن انکر بل دې هر سړی د لکسر دا سوچو چې پاکستاني هم او مونږ یو د هر سنه مخکې مونږ پاکستانیان یو آیا د اسمبلی کې زموږ ترجمانی کیږي زه دا ګڼم چې نه کیږي دا شان د پنجاب ته لړشا سند ته لړشا اخل بلوچستان ته لړ بلوچستان حالات ته وګوره دی منی هیڅ فرق نه پریوزي د بدقسمتی در د قوم چې هغه خلک مسلط شي چې کم خلک کې دا احساس نشته هغه خپل هغه سرکل نه بار نه روزي او صرف پنجاب پاکستان نه دی د سلور 15 وړه صوبې پاکستان دی بلوچستان پاکستان دی پختونخوا سند فاټاو گلگل بلتستان کشمیر پاکستان دی او بجلی حالات وګوره په پنجاب کې د بجلی یو حالات دي او په نور پاکستان کې د بجلی د لوډ شیډینګ او حساب کتاب بل حالات دي کم لوډ شیډینګ چې زموږ په صوبو کې او زموږ په ځایونو کې په پنجاب کې نشته ولې دغلانه کیږي یا دلته انسانان دي یا انسانان نه دي یا دا پاکستانیان دي یا پاکستانیان نه دي دا خبره دا مونږ لکه مونږ راځو خپل ولکونه راشو دلته خپل امنیګانو سره ډسکشن کوو مونږ پنجاب رونو سره ډسکشن وکړو ته مونږ تر بجلی مسلې نشته بجلی نزي کوزي غنټه دوه لزي بزي دونه خاص نزي ای خود مختاری څه فائدہ شته مطلب لکه خیبر پختونخوا بجلی جوړوي هغه خلکو ته نه ملاويږي خو نورو ثبوت ملاويږي لکه داسې پنجاب نه چې کله هم غنم کې پکې ترازي نو پنجاب په پابندي ولګوي نو هغه نه پس غنم بند شي چې کوم خیبر پختونخوا ته ولسته هغه ته نه ملاويږي نو داسې خیبر پختونخوا ګیس هم دي نور مدنیات هم دي نو آیا صوبایي خود مختاری باندې تاسو نظر څه دي او دینه علاوه د کوم چې موجوده څه هم را باندې ملک ته څومره نقصان رسي ګوله جی ملک په الهغه چلی چې ریسورسز ډیسټریبیوشن ایکولی کیږي او بلکې دا به وایو چې کم ټولو کې زیات رستوري په کار چې ریسورسز زیاده هغه ځای ته ولګي چې د نورو ته اټپار راشي ته اسلام آباد نه جنت جوړ کې او اسلام آباد نه 10 کیلومتر بار خلک د لوګي مري د تندې مري د بدمنین مري یا بلوچستان ته لړشا چې د دنیا ټول ریسورسز ارته دي هلته خلکو سره بجلی نشته جون نشته روزګار نشته کارخانه نشته هغه چې کوم ماینز زی پاغي کې ته روزګار نه ملاويږي بارډر بند یا نور بلای شي په بلوچستان پختونخوا کې وګوره فاټا ایریا وګوره نور وګوره انټیریئر سنټرل لړشا هلته حالات وګوره غوګل به ګوتې وړي چې هلته کوم حالات دي نو چې کله محرومه سیوا کیږي تقسیم راځي چې کله محرومه کمیږي تقسیم کمیږي ختميږي کله چې ترجمانی کیږي چې زمال کې خلکو ته پته زما منې زما ترجمانی کی دلته ناشته ایبه متحدی خو چې کله ته پته چې ما ووټ شارام لور کړی دی او چې کوم ریجیکټ کړی دی هغه په اسمبلی کې ناشته خپل انټرست پروټیکټ کوي هغه ځای خلکو د اسمبلی راغه ترجمانی نه کوي سوریا سره دې ځن نفرت کوي صرف د دې ځن نفرت نه کوي د ملک د ټول نظام نه نفرت کوي سو دا بربادۍ طرف ته موضوع لګ الله دې کی او دا دعا کولی شو کوشش هم کو چې الله ټولو کې لګ احساس واچي عین د پسداري نه بغیر نه ترقی نه ممکن ده دنیا یو ځای کې ګوره عین قانون دې کې چې کم دینو د اسلامی دور کې وګوره خلیفہ وقت او یو يهودي په بیو دغه باندې راضي په عدالت کې ودرېږي او د يهودي په حق کې فیصله راځي د خلیفہ وقت خلاف خدا خو یو مثال قائمې دو چې اسلام او نظام چې کوم دی اسلامي نظام د انصاف باندې مبني دی چې انصاف ختم شو خو معاشره ختم شو بیا خو ظالم به مزي کوي کم چې کوي لګیا دی مظلوم به تباہ بربادي نفرتونو پیدا کیږي ملک ته به نقصان تحریک انصاف بانی چیئرمین عمران خان صاحب نے آرمی چیف کو جو خط لکھے ہیں اس پر آپ کیا کہیں گے اور یہ دیکھیں کہ آپ ان خطوط کا اثر کیا ہے آپ بھی پوچھ رہے ہیں سب پوچھ رہے ہیں اور سارے اس بات کو ڈسکس کر رہے ہیں ساری عوام نے دیکھا ہے ساری بین الاقوامی طور پر قومی طور پر سارا محور انہی کے گرد ہے سو ان خطوط کا جو مقصدیت اور افادیت تھی وہ تو لا محالہ اجاگر ہو گئی ہے اور اس لیے جو ہے خط لکھنا اس لیے بھی ضروری ہے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ کیا اس ملک میں جو ہو رہا ہے اور ایک شخص جو ہے عمران خان ڈٹا ہوا ہے اور وہ ان کی آواز بن کے وہ جو ہے روز اس پر متحرک ہے اور روز اس پہ کوشاں ہے پی ٹی آئی بانی چیئرمین عمران خان صاحب نے اپنے خطوط میں جن نکات کا ذکر کیا گیا ہے اس پر آپ کیا رائے رکھتے ہیں بالکل 100% وہ صحیح ہے درست ہے بالکل یہی ہونا چاہیے کہ عوام کو حق حکمرانی ملنا چاہیے
عدلیہ آزاد ہونی چاہیے اور انصاف کے ایوانوں میں کوئی جھول اور لچک نہیں ہونی چاہیے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان عوام کی بات کر رہا ہے, انصاف کی بات کر رہا ہے. ویسے بھی تحریک انصاف بنی ہی اسی لیے تھی کہ لوگوں کو انصاف فراہم اور مہیا ہو. اسی میں پاکستان کی ترقی اور ترویج ہے, اسی میں وہ سمجھتے ہیں کہ ملک جو ہے آگے ترقی کرے گا. کیا خان صاحب کی جو خطوط ہے آرمی چیف کو یہ تاریخ کا حصہ بن گئے؟ یقیناً تاریخ کا حصہ بنے ہیں, بلکہ بین الاقوامی طور پر بھی, اور لوگوں کا بھی ضمیر جو ہے جھنجھوڑ کے رکھا ہے انہوں نے کہ کیا کچھ ہو رہا ہے. ویسے تو سبھی کو ان چیزوں کا پتہ ہے, لیکن جب عمران خان جو ہے اس طریقے سے بانگ دول آنکھ میں آنکھ ملا کر ایک خطوط لکھ کر ان کو باور کرواتا ہے تو یقیناً اس کا اثر جو ہے وہ دور رس ہوتا ہے, اور اس کا جو ہے انشاءاللہ نتیجے بھی نکلیں گے انشاءاللہ. بالکل نتیجے نکلنے بھی چاہیے, اور خطوط جس طرح کہ خان صاحب نے اپنے مختلف نکات کا ذکر بھی کیا گیا ہے اپنے خطوط میں, اور تیسرا خط بھی لکھیں گے خان صاحب. تو آرمی چیف اور خان صاحب کو آپ پیغام کیا دینا چاہیں گے؟ میں نے کیا پیغام دینا ہے, عمران خان نے پیغام دے دیا ہے, اور اب چاہیے کہ مداخلت کرنا بند کیجئے گا تاکہ آئین کے دائرہ حدود و قیود کے اندر جو ہے رہ کر سارے ادارے کام کریں, اور اسی میں پاکستان کی فلاح. یہی عمرانی معاہدہ ہے پاکستان کا جو آئین کی شکل میں آیا ہے. اس عمرانی معاہدے سے جب جب کھلواڑ ہوا ہے یا ملک ٹوٹا ہے یا ملک کو نقصان ہوا ہے. تو خدا را آپ آئین کے دائرہ حدود و قیود میں رہیں, اس میں ہر ایک کی جو ہے اختیارات متعین کیے گئے ہیں, ذمہ داریاں, رسپانسبلٹیز اینڈ ڈیوٹیز وہ بھی مختص ہیں اس میں, اسی پر عمل کریں. اسی سے مہذب قومیں جو ہے آگے ترقی کیا کرتی ہیں, اور اسی میں انشاءاللہ پاکستان عظمتوں پہ جائے گا. 1947 سے اب تک ملک کی ترقی بھی آپ کے سامنے ہے, تو آئین کی پاسداری ہونی چاہیے, ضروری ہے 100%. اس کے بغیر تو پھر یہ ہے کہ ہم مہذب ملک کہلانا بھی بند کر دیں. پھر کین صاحب بانی چیئرمین عمران خان صاحب چکم آرمی چیف تا خط لګلې دی پاغي باندې ستاسو نظر څه دی؟ زما په لحاظ دا پاکستان اسلامی ممالک یو لیډر دی عمران خان, د مسلم امه لیډر دی, او دی ام سړی خو نه دی خان صاحب. هغه که دا لیټر لیکلی دی او آرمی چیف خو ډېر ریسپانسبل پوزیشن باندې دی, نو هغه ته نه ولیکي, چا ته ولیکي؟ خلک ګیله کوي چې وزیر اعظم ته خط لګل پکارو, نو تاسو څه نظر لرئ چې کوم خلک په دې باندې خبرې کوي چې ډیل دپاره مطلب لکه خان صاحب خطونه لیږلي دي آرمی چیف ته؟ نه هغه خو ګوره سیکیورټي او د ملک حالات او سیستم د هغو ته کتل د خان صاحب خپل په سوچ باندې به ښه خبرې چې چا ته لیکن غواړي. دې علاوه چې کوم د خان صاحب د خطونو په حواله سره آرمی چیف او خان صاحب دواړو ته پیغام څه لرئ؟ نه زه خو دغه وایم چې ګرده دی یو اتفاق سي د ملک په اکانومي ته دی وګوري, اور دا جعلی 2 نمبر کیسو سے لاس واختل سی, اور دا چې ملک دی اور اکانومي دا راپورته کوانګ د غریبان بیروزګاري دونه زیاته سوي ده چې موږ په خپل د ملک سوچ نه و د چا سوچ بو نه, خو ګرده دی اتفاق سي او د ملک په مخه بوز. خلک بهر ته روان دي او بهر ته جزیه هم په کشتۍ کې مړه کېږي او ډېر زیات نقصان کېږي, پاکستانیان ورونه مري, نو د هغې دپاره مطلب لکه دلته کې چې کوم معیشت دی یا چې کوم د ملک ترقي بهتري ده په هغې دپاره ټولو ته کردار ادا کول پکار دي. بشک باید ګرده په یو ګول میز میټینګ راوغواړي, په هغه باندې ګرده کښېني, ګر سیاسیان کښېني او څوک چې ملک چلوي هغه کښېني, ګرده دې کښېني او ملک ته وګوره. او اف آی چې اف آی دا ریسپانسبلټي جوړېږي, ګورنمنټ دا ریسپانسبلټي چې دا خلک ولاړې څنګه په ملک کې د هر څه د آیین مطابق پکار دي چې کوم آیین چاته څومره د حدود دننه د کار اجازت ورکړی دی د هغې مطابق کار پکار دی. بېشک آئین مطابق خود به آئین مطابق پکار دی, او څوک چې د آئین مطابق ځي نن هغه ملکونه وګوره څنګه مخ ته تللی دی. تحریک انصاف بانی چیئرمین عمران خان صاحب کا آرمی چیف کو خط لکھنے کے حوالے سے آپ کیا کہیں گی؟ پہلے تو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ انہوں نے خط لکھا یا نہیں لکھا, اور دوسری بات یہ ہے اگر خط لکھا تو کیا لکھا, یہ ساری چیزیں پہلے کلیئر ہو جائیں تو پھر اس کے بارے میں کوئی بات کی جا سکتی ہے. یہ جو چپ چپیتے سارے کام ہوتے ہیں اس کی کوئی بات نہیں ہوتی. بات تب ہوتی ہے جب ہر چیز کا پتہ ہو, اور اس چیز کا پتہ بھی ہو, اور یہ بھی پتہ ہو کہ انہوں نے ان کے ذہن میں کیا ہے. صبح کچھ کہتے ہیں, شام کو کچھ کہتے ہیں, رات کو کچھ کہتے ہیں. بات ایک کہیں اور بات کہیں پاکستان کے حق میں
तो फिर बात कंप्लीट होती है। मगर अगर पाकिस्तान के हक में बात नहीं कहेंगे तो बात नहीं बनेगी। खान साहब ने अपने खतूत में मुख्तलिफ़ चीज़ों का भी जिक्र किया गया है और मतलब जो सोशल मीडिया पे ये लोग लिख रहे हैं, ख़ासकर 8 फरवरी के आम इंतखाबात के हवाले से खान साहब ने अपने ख़त में ज़िक्र किया है और साथ साथ जो मतलब मौजूदा मुल्क में चल रहा है उसके हवाले से और बाकी जजेस की तैनाती या जो सूरत हाल है मुल्क का, तो उसके हवाले से खान साहब ने मतलब कुछ निकात अपने ख़त में उसका जिक्र किया। उस पर आप क्या राय रखती है? मैंने 45 इयर्स सियासत को दिया है। बातें तो बहुत होती हैं, जब असली बात होती है फिर पता चलता है। बहुत देर से ये गोल गोल बातें करते रहे हैं और नतीजा यही निकला है जो निकला। सो बेहतर है कि खुल के आगे आए, आवाम के मुताबिक उसकी बेहतरी के लिए काम करें, ऐसा काम ना करें। हमें तो एक चीज़ चाहिए कि पाकिस्तान मजबूत रहे और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई बात ना हो। जो 9 मई को हुआ उस तरह की चीज़ फिर ना हो। वो तो उसी पे जुडिशल कमीशन मांग रहे हैं कि जुडिशल कमीशन बनना चाहिए, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। और आपने मुल्क की बेहतरी की बात की, तो आज तक 47 के बाद से आज तक क्या किसी भी हुकूमत ने आवाम की बेहतरी के लिए कोई किरदार अदा किया है, आपको लगता है? आप मियाँ नवाज शरीफ को देखें, उनका काम देखें, उनका काम हटा दें तो फिर पाकिस्तान खाली हो जाएगा। मैंने जितना कुछ लिया मैंने नवाज शरीफ से लिया, मेरी सारी चीज़ें नवाज शरीफ से, वो सारा कुछ हटा दें, बेड़ी खाली हो जाएगा, पाकिस्तान खाली हो जाएगा नवाज शरीफ के बगैर। तो मैं तो पक्की ठक्की बात करूँगी कि नवाज शरीफ ने काम किया तो देखो, हर जगह देखो, हर जगह उसका काम बोलता है। तहरीक इंसाफ बानी चेयरमैन इमरान खान साहब का आर्मी चीफ को ख़त लिखने के हवाले से आप क्या कहेंगे? आप यार असल में बात यह है कि ख़त लिखने की क्या बात है, उनके इतने अरकान यहाँ मौजूद हैं, वो बात करें ना इन इशूज़ के ऊपर जिस पे खान साहब बात कर रहे हैं असेंबली के अंदर, इनसे बात नहीं होती। कहते हैं कि वो खान साहब के जो खतूत है वो तारीख़ का हिस्सा बन रहे हैं। देखिए तारीख़ का फिर हिस्सा ही बन जाएं, बेहतर यह है कि ख़ुद भी तारीख़ का हिस्सा बन जाएं। भाई लोगों के मसाइल हैं, लोगों के लिए बात करनी है, लोगों के लिए खड़े रहना है, ऐसे कैसे तारीख़ का हिस्सा बन जाएंगे? तहरीक इंसाफ बानी चेयरमैन इमरान खान साहब का आर्मी चीफ को ख़त लिखने के हवाले से क्या कहेंगे आप? देखिए जी, बानी चेयरमैन पीटीआई एक बड़े लीडर हैं और इंटरनेशनल सतह पे नोन है और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म भी रह चुके हैं और अब भी उनकी प्रेजेंस जो पार्लियामेंट में फॉर्म 47 के बावजूद एक अच्छी खासी उनकी फॉलोइंग है और मैं तो समझता हूँ 70% लोग भी उनको फॉलो करते हैं, उन्हें चाहते हैं। तो उन्होंने एज अ लीडर, नेशनल लीडर, उन्होंने अगर ख़त लिखा है और कुछ चीज़ें पॉइंट आउट की हैं और उनका ख़त भी मुल्क की मफाद में है, तो मैं समझता हूँ उन्होंने ये अच्छा इक़दाम किया। खान साहब ने अपने खतूत में जिन निकात का जिक्र किया गया है उस पर आप क्या राय रखते हैं? देखें जी, ये तो पीटीआई का एज अ होल यही मौक़िफ़ है जिससे उन्होंने उजागर किया है। तो हम सारे अपने लीडर के साथ हैं और उनका मौक़िफ़ हमारा मौक़िफ़ है, पार्टी का मौक़िफ़ है, वो पार्टी के लीडर हैं। 8 फरवरी के आम इंतखाबात जो कि 2024 में हुए हैं उस पर भी उसने ख़त में ख़ासा जिक्र किया गया है और बाकी जो चीज़ें चल रही है अदालतों में जजेस की तैनाती या मतलब 26 नवंबर की एहतजाज। आपने ये पूछा कि जो हालिया इलेक्शन हुआ है, मैं ख़ुद इस इलेक्शन में आया हूँ और एक बड़ा मुकाबला हुआ है मेरा भी और हर कोशिश की गई जो भी उनसे हराने की थी हमें हराने की
اور اسی طرح باقی سیٹوں وہ تو اللہ کا فضل ہوا، ہم نے ہمت کی، لوگوں نے ساتھ سٹینڈ لے لیا، ہم کنٹرول روم میں بھی کوئی تبدیلی ہم نے نہیں لانے دی، پھر ہم نے جب الیکشن کمیشن آئے وہاں بھی بڑی کوشش ہوئی، تو لوگوں نے ایک سٹینڈ لیا ہوا تھا۔ میں نے تو اس وقت بھی یہ بھی کہا تھا کہ اگر نیا الیکشن کراتے ہیں ہم اس کے لیے بھی تیار ہیں۔ تو پی ٹی آئی کا آپ دیکھیں سیٹس تو پی ٹی آئی جیتی ہوئی ہے، لیکن فارم 47 کی وجہ سے ہماری اکثریت کو نقصان پہنچایا گیا، اور اب بھی ہاؤس میں اللہ کے فضل و کرم سے بڑی تعداد میں ہم موجود ہیں۔ موجود ہے، لیکن حکومت کا بھی اور اپوزیشن کا جو کردار بنتا ہے عوامی مسائل کے حل کا، وہ بھی یہاں پہ ادا نہیں ہو رہا۔ اور ساتھ ساتھ آپ کیا کہیں گے آرمی چیف کو خط لکھنے کے حوالے سے، عمران خان صاحب کو آرمی چیف کو پیغام کیا دینا چاہیں گے؟ آپ کا پیغام کیا ہے؟ دیکھیں جی، میں تو اکثر جو لوگ ہیں وہ یہی چاہتے ہیں کہ پاکستان کی اکثریتی جماعت ہے، اس کے ساتھ بات چیت ہونی چاہیے مسائل کے حل پہ، اور یہ تو وہ بھی انکار نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں کہ حکومت سے بات کی جائے۔ دیکھیں جی، پاکستان کا المیہ یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں آپ دیکھ لیں، حالات جو بن رہے ہیں، حالات جو پہلے تھے، دن بدن کہتری ہے، کوئی بہتری کی نظر نہیں آتی، اور حالات اس طرح سے میں سمجھتا ہوں کہ ٹھیک نہیں ہو سکتے۔ ان کی پاسداری کے بغیر ترقی ناممکن ہے؟ ظاہر ہے آئین بنایا اس لیے گیا ہے کہ اس پہ عمل درآمد ہو، صوبوں کو صوبوں کے حقوق دیے جائیں، عام شہری کو جو ہے ریلیف دی جائے۔ کا جو اختیار آئین نے دیا ہے اسی کو وہی کردار ادا کرنے چاہیے، اپنی ذمہ داری ادا، مطلب تو یہ بھی کہتا ہوں کہ یہ ملکی ادارے اور ملکی دفاتر جو ہیں، یہ انہی لوگوں کے لیے جو دفاتر میں بیٹھے ہیں، یہ لوگوں کو غریب کرنے کی مشینیں ہیں، لوگوں کو ان سے کوئی فائدہ نہیں ہے، بلکہ ہمارے جو دفاتر ہیں یہ لوگوں کے کاموں میں، جائز کاموں میں بھی رکاوٹ پیدا کرتے ہیں۔ لوگوں کی یہ اسسٹنس کے لیے بنائے گئے ہیں، لیکن یہ ماسوائے اپنے یہ کسی شہری کو ریلیف نہیں دیتے۔ کین صاحب، بانی چیئرمین عمران خان صاحب کا آرمی چیف کو خط لکھنے کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، میرا خیال ہے کہ اس نے جو آرمی چیف کو خط لکھے کو ذاتی طور پر وہ مطلب ہے کچھ رعایت چاہتے ہیں، جہاں تک انہوں نے لکھا ہے، جو پوائنٹ انہوں نے لکھے ہیں، جو پوائنٹ دیے ہیں، میرا خیال میں کہ یہ تو خیر ان کو اس طریقے سے ڈائریکٹ خط لکھنا بھی نہیں چاہیے تھا، جس کا رسپانس بھی انہوں نے کچھ بھی نہیں دیا جو توقعات رکھتے تھے۔ اصل بات جو ہے، دیکھیں، جو ایک اپنے آپ کو جمہوری پارٹی کہتے ہیں اور یہ بھی دعویٰ کرتے ہیں پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی ہے، اور اس کے لیے الیکٹڈ فورم ہے جو یہاں ہے، اس کی پارٹی کے یہاں لوگ ہیں، روز آتے ہیں، روز شور شرابہ کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، پھر اس کے بعد جو عدالتوں سے کام ہوا یا سزا ان کو ملی ہے، عدالتوں نے دی ہے، اور اس کے تحت اس کو اس پر جرم بھی عائد کیا گیا ہے، ان کو سزا بھی ملی ہے۔ اب وہاں سے جو اگر وہ خط لکھتے ہیں، اس کا ایک مقصد تو یہ بھی ہے، اندازہ لگتا ہے ان کو اپنی پارٹی کے باقی لوگوں پر اعتماد نہیں رہا، جتنے بھی لوگ ہیں ان کی قیادت پر انہیں اعتماد نہیں رہا۔ دوسری بات یہ ہے کہ اب وہ اپنی ذاتی جو رہائی کے لیے ساری چیزیں مطلب ہے، جو کہتا تھا میں کسی سے رابطہ نہیں کرتا، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نہیں، باقی کوئی این او سی نہیں، لیکن یہ ایک این او سی کی ابتدا ہے، جو ان کا مقصد ہے کہ وہ این او سی مطلب ہے این آر او لینا چاہتے ہیں۔ رو مانگ رہے ہیں این آر او، بالکل، یہ این آر او کا یہ تو ہے پیشرفت، جو پہلے کہتے تھے ہم تو کوئی بس بات ہی نہیں کرتے، ہم کسی سے بات نہیں کرے۔ یہاں مذاکرات کے جو کمیٹی بنائی تھی، اس سے بھی یعنی وہ پیچھے ہٹ کے، میرا خیال انہوں نے خود کہا تھا، کیونکہ ان پر اعتماد نہیں ہوگا اپنے لوگوں پر، اور این آر او کا یہ ایک طریقہ انہوں نے کیا کہ رابطہ ہو کسی طریقے سے این آر او مجھے مل جائے۔ تو دیکھیں، یہ بھی میرا خیال ہے کہ غلط فہمی ہے، جو این آر او وغیرہ جو جس طرح وہ سمجھتے ہیں اس طرح کیسے نہیں ہو سکے گا۔ اپنے خطوط میں جن نکات کا ذکر کیا ہے، اس میں جو مطلب 26ویں آئینی ترمیم میں بل، اور ساتھ ساتھ جو کہ 8 فروری کے عام انتخابات اور باقی کچھ مختلف چیزیں، تو اس پر آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ دیکھو، جب 26 پہلی تو بات جو ہے کہ 8 فروری کے حوالے سے انہوں نے کہا، تو 18 جو 2018 میں الیکشن ہوئے اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا۔
اس سے پہلے جتنے الیکشن اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا. اس کا جواب تو گورنمنٹ کی طرف سے آ گیا. ٹھیک ہے، آپ کمیشن کا کہتے ہیں تو شروع سے یہ 2018 سے شروع کریں، اس سے پہلے شروع کریں، ٹھیک ہے نا. دوسری بات جو وہ تو یہ ایک الزام لگاتے رہیں تو اس کے پر مطلب ہے ڈالتے ہیں، ٹریبونل ہے، یہ ساری چیزیں موجود ہیں، لوگوں کے پٹیشن کی ہوئی ہیں، اس میں کوئی بھی بات نہیں ہے. دوسری بات جو 26ویں ترمیم کی بات کریں، 26ویں ترمیم میں کون سی چیز غلط ہے؟ کیا ہے؟ جہاں ایک ضرورت تھی، ترمیم تو ہوتی رہتی، اسی لیے یہ ہاؤس تشکیل ہوا ہے. اور ہاؤس میں مطلب ہے عوام کے نمائندے، اس میں ڈیبیٹ ہوا، اس میں ساری چیز ہوئی. اور اس کے بعد جو 26ویں ترمیم آئی ہے اس کے تحت مطلب ہے لوگوں کو فائدہ ہی ہوا ہے، کوئی نقصان تو نہیں ہوا. کہ ایک سسٹم کو چلانے کے لیے ایک اعتماد کی صورت بحال ہوئی ہے. تو اس سلسلے میں وہاں سے یہ کوئی نیا پوائنٹ اس نے نہیں کہا، یہ وہ پرانی ایک بات کو بار بار دہرایا ہے. ایک لیٹر کا کوئی رسپانس نہیں ملا، دوسرا لیٹر لکھ دیا تاکہ وہ اپنے آپ کو اس میں سیاست میں زندہ رکھ سکے. رسپانس تو ایک نہیں مل رہا، 2 خط لکھے گئے ہیں، تیسرا بھی لکھنے جا رہے ہیں. اور ساتھ ساتھ میں آپ خان صاحب کو اور آرمی چیف صاحب کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ دیکھیں جی، آرمی چیف کا اپنی ایک ذمہ داری ہے، ایک ادارہ ہے، ایک اسٹیبلشمنٹ کی اپنی ایک آئین اور قانون کے تحت ذمہ داری ہے. سب سے بڑا ان کا جو ہے اس ملک کے تحفظ کے لیے اور پاکستان کے وقار کے لیے کام کرنا ہے. اسٹیبلشمنٹ ہے یا اس کے ساتھ سیاسی جو زعماء ہیں ان کی اپنی اپنی جگہ، یہ ادارے جوڈیشری ہے، مقننہ ہے، یہ ایک بالکل ڈیفائن کی ہوئی ساری چیزیں. اب اس کے مطابق وہ کام کر رہے ہیں. آپ جو وہاں سے مطلب ہے جو رابطے کر رہے ہیں تو یہ تو ساری ان چیزوں کا علم ہے، یہ ان لوگوں کو بھی علم ہے، کوئی نئے نہیں آئے. یا مثال طور پھر وہ اپنے دور کا بھی ذرا دیکھیں نا، جو کچھ انہوں نے اپنے دور میں کیا تھا اس وقت یہ باتیں یاد نہیں تھیں، اس وقت انہوں یہ خیال نہیں تھے. اس وقت وہ آرمی چیف کے بارے میں کیا کیا کہہ رہے تھے. پھر اس وقت کے آرمی چیف باجوہ کے بارے میں انہوں نے کیا کہا. پہلے کتنی تعریفیں کر رہے تھے، جب حکومت سے گئے عدم اعتماد ہوا تو ان کے خلاف کیا بات نہیں کی، کون سے الفاظ استعمال نہیں کیے. میں تو خیر اس طرح کا میرا مزاج نہیں ہے، میں وہ الفاظ بھی نہیں دہراتا، لیکن خود ہی ان کو سوچنا چاہیے. ملک کی ترقی کے لیے آئین کی پاسداری ضروری ہے. بالکل آئین کی پاسداری ضروری ہے، ملک کی ترقی کے لیے، ملک کے تحفظ کے لیے، دفاع کے لیے ضروری ہے. اور یعنی یہ آرمی اور یہ اس میں جو عوام علادہ تو نہیں ہے. ہمارے ہی آرمی کس ہے؟ پاکستان کے لوگ ہیں، ہمارے لوگ ہیں. اور اسٹیبلشمنٹ کس کی ہے؟ پاکستان کی ہے. اب وہ جو قربانیاں دے رہے ہیں، ملک بیرونی جو جتنی خلفشار ہے اس کا مقابلہ کر رہے ہیں، اندرونی جو خطرات ہیں ان کا مقابلہ کر رہے ہیں، بڑی شہادتیں دے رہے ہیں. اب اس میں جو ان کا ہیڈ آرمی چیف ہوتا ہے، ظاہر ہے کہ وہ ان ساری چیزوں کو پر نظر رکھے ہوئے پہلی پریارٹی ہے ملک کا دفاع، اور اس کے لیے بڑی قربانیاں دی ہیں. آرمی چیف تو میرا خیال اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی ان کے ساتھ مدد ہے. حافظ قرآن ہے، اس سے میرا اپنا نظریہ کہتا ہے اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ مدد کر رہا ہے. ورنہ 9 مئی کو جو انہوں نے خلفشار کیا تھا وہ کوئی ڈکی چھپی بات ہے. تو پی ٹی آئی والے جوڈیشل کمیشن مانگ رہے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے جو بھی سزاوار ہو. کمیشن اس صورت میں ہو کہ جہاں پر کوئی شک و شبہ کی گنجائش ہے، وہاں تو ساری چیزیں آن ریکارڈ موجود ہے. صاحب بانی چیئرمین عمران خان صاحب کا آرمی چیف کو خط لکھنے کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے وہ تو اوپن خط ہے، اور اوپن خط میں عمران خان اس ملک کا وزیر اعظم رہا ہے، اور اپنی جو وہ محسوس کر رہے ہیں کہ جو ملک میں ہو رہا ہے اس کے بارے میں اگر وہ اوپن بات، کوئی سیکرٹ کوئی لفافے میں بند خط تو ہے نہیں، اوپن بات وہ وزیر اعظم کو بھی کریں، چیف آف آرمی اسٹاف کو کریں، حکومت کے جس ادارے کو بھی کریں، تو ملک کی فلاح کے لیے اگر کوئی اچھی بات کرتے ہیں یا ملک کی بہتری کے لیے کرتے ہیں تو اس میں کیا کوئی حرج نہیں ہے. اور یہ حق ہے اس کا، اور مطلب حق ہے اس کو کرنی چاہیے بات، کیونکہ وہ دیکھیں عوام کا مینڈیٹ جو ہے وہ عمران خان کو ملا ہوا ہے. عمران خان کی پارٹی کے لوگ جو ہے وہ 180 سیٹوں سے زیادہ سیٹوں پہ جیتے. تو آج 24-25 کروڑ عوام میں سے 95% عوام جو ہے وہ عمران خان کے پیچھے کھڑی ہے، عوام عمران خان کی طرف دیکھ رہی ہے. تو اس ملک کی بہتری کے لیے یا اس ملک کے جو بھی کوئی ایشو بنتا ہے اس کے اوپر عمران خان کو ہر فورم پہ آواز اٹھانی چاہیے. ہم تو یہی کہتے ہیں
کہ اس کو آزاد کریں. جھوٹے کیس ختم ہونے چاہیے اور اس ملک میں جمہوریت کو پنپنے کا موقع ملنا چاہیے, تبھی یہ ملک آگے جائے گا. قانون کی حکمرانی انصاف کا بولبالا ہونا چاہیے. اور خان صاحب کے خطوط میں جن نکات کا اس نے ذکر کیا گیا ہے اس پر آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ بالکل وہ نکات, بالکل خان صاحب جو نکات اٹھا رہے ہیں وہ عین ہی اب عوام کی آواز ہیں, اس ملک کی بہتری کے لیے ہیں اور ان چیزوں کو ایڈریس ہونا چاہیے. کہا بھی یہی جا رہا ہے کہ ہمیں خطوط ملے بھی نہیں ہے اور ساتھ ساتھ میڈیا پہ, سوشل میڈیا پہ مطلب سب کچھ آپ بھی دیکھ رہے ہوں گے, تو کیا کہیں گے؟ مطلب غور کرنا چاہیے اور خان صاحب کی جو خطوط ہے تاریخ کا حصہ بن گئے. وہ جو ان کا کہنا کہ ہمیں خطوط نہیں ملے, تو میں یہ کہوں گا کہ ان کو تو 25 کروڑ عوام کی آواز بھی نہیں سنائی دے رہی. خطوط تاریخ کا حصہ بن گئے. دیکھیں جی, یہ ایک جو خان صاحب کے منہ سے نکلا ہوا ایک لفظ جو ابھی عوام ڈائریکٹ نہیں سن رہے, کسی نہ کسی اور ذرائع سے باہر آ رہا ہے, یہ سب کچھ تاریخ کا حصہ بنتا جا رہا ہے. اور اللہ تعالیٰ خان صاحب کو لمبی زندگی دے. یہ چیزیں جب ہم اور آپ جو مطلب ہم سب نے, خان صاحب نے بھی چلا جانا ہے, ہم نے بھی چلا جانا ہے, ہر کسی نے رہنا نہیں ہے, لیکن خان صاحب کے کہا ہوا ایک ایک لفظ رہتی دنیا تک لوگ سنیں گے. بالکل یہی ہے, اور لوگوں کو اس پر غور بھی کرنا چاہیے. جو خطوط بھیجے گئے ہیں اس پر بھی مطلب ایک پراپر لائے عمل بنانا چاہیے, اقدامات اٹھانے چاہیے. خان صاحب کے لیے اور آرمی چیف کے لیے آپ کا میسج کیا ہے؟ دیکھیں جی, خان صاحب کو تو ہمارا میسج, خان صاحب تو اللہ تعالیٰ انہیں جلد سے جلد جیل کی سلاخوں سے باہر لائے اور خان صاحب اس ملک کی باغ دوڑ سنبھالیں. آرمی چیف ہماری پاک فوج کے سربراہ ہیں اور میں تو یہی کہوں گا کہ وہ عوام کی جذبات کو دیکھیں. چکم آرمی چیف تا خط لګل دی پاغي بندستا سو نظر سره دا خو جګ داسې ده چې ګوره یو جمهوری ملک کې چونکې عمران خان په جیل کې دی نو الته خو بله ذریعه نشته, نو دا خط یو ذریعه وي او دا په جمهوریت کې تاسو کتلی دي چې ډیرو لیډرانو دا خطونه لیکلي دي او عمران خان خو چونکې تاسو پته ده چې انټرنیشنل فیم لري نو ځکه آرمی چیف ته د خط لیکلی دی چې بھئی ګوره پاکستان فوج یو مضبوط فوج دی. خطے کې چې کوم اوس تبدیلی را روانه ده د ټرمپ نه بعد, تاسو ګورئ سیریا شام چې دی هغه مار په دې وخوړه چې هغوی فوج ته 4 میاشتو نه تنخواه نه وه میلاو او مسلسل 20 کاله هغوی په جنګ کې وو. نو اوس چې څومره اختلافات وي نو مونږ دا غواړو چې څومره سیاسي جماعتونه دي بشمول ګوره پی ټي ای خو په دې باندې ډېره وکل ده چې مضبوط فوج مضبوط اداره مونږ ورسره یو. نو عمران خان ویلو مقصد دا و چې چیف صاحب ته چې بھئی چیف صاحب دا ذمہواری د جوړ کی او انشور دی کی چې بھئی عوامي او د فوج چې کم خلا ده یا چې کم خلیج دی یا لږ ډېر داسې تحفظات دي چې ختم شي. هغې ختمولو طریقه دا ده چې سیاسي مداخلت بند شي او چې دا کم پی ډي ایم ګورنمنټ دی د دې سپورټ بند شي. نو مین خبره دغه وه. آیا تاسو ته داسې لګي چې دا به هم بند شي او کنه, او دې سره سره چې کوم خان صاحب په خپل خطوط کې د مختلفو نکاتو چې کوم ذکر کړی دی په هغې باندې رایې څه لرئ؟ ګوره جي دا ټولې خبرې هم یو طرف ته ځي, بند کېږي به بند کېدل پکار دي, دا اوس په دې ډیپینډ کوي چې دی څه کوي. خو پکار دا ده چې کوم د افغانستان کې اوس نوې ډیولپمنټس شروع کېږي لګیا دی. ګوره ټرمپ یو اعلان کړی دی چې زه افغانستان ته بیا ځم, باقاعده د هغوی په اسمبلي کې د هغوی یو سینیټر دا پرون اعلان کړی دی چې موږ افغانستان ته روان یو چې کومه اصله ده اصله خو نه ده خو هغه د خطه کنټرول کول غواړي. زما دا خیال ده چې خان صاحب بالکل دا چې څومره هم نکات باندې خبرې کړي دي په دې عمل کول پکار دی او چې دی فوج ته جرنیل صاحب ته دا پکار دی چې دا کم ګیپ دی هغه د ختم شي. ګوره خان صاحب خو خپل هر څه ضد هم پرېښی دی, هغه چې مذاکرات کوم مذاکرات شروع دي نو پکار دی چې مذاکرات کې چې کم منلو خبرې دي چې هغه ومنلی شي. د عین پسداری پکار ده او دین علاوه خان صاحب ته او آرمی چیف ته پیغام څه لرئ؟ یار چې پکار ده پیغام دا ده چې آرمی چیف ته خو موږ دا وایو چې مضبوط فوج زمونږ یو فخر دی او زمونږ مجبوري ده. په کومې خطې کې جو سټریټیکلی چې کوم علاقې کې موږ پراته یو چې موږ سره فوج نه وي نو معیشت دی نشي بچ کولی. نو که څوک دا وایي چې فوج کمزور دی نو دا بالکل غلط وایي. او خان خو د عین مطابق او خان صاحب چې دی هغه هم دا موقف دی چې مضبوط فوج مضبوط دفاع دا زمونږ یو ډېر سخت ضرورت دی
او بین الاقوامي معاملات کې چې د چا سره مضبوط فوج دی دغه سالمیت برقراره ده. نو موږ دا وایو چې عمران خان صاحب چې کم نصیحت یا کم مشوره یا کم خط لیکلی دی نو پکار دی چې چیف صاحب د په دې باندې عمل درآمد سٹارټ کړي، څه طریقه دی جوړه کړي چې دا موږ بیروني مداخلت نه بچو. ویل کېږي خو دا چې موږ ته چې کوم د خان صاحب خطوط دي هغه ملاو شوي هم نه دي او خان صاحب درم خط هم لېږي او چې هر څه عوام ته هم اوپن دي، عوام یې هم مطلب ګوري دا څیزونه. نو چې کوم مسایل دي د دې د حل دپاره مطلب څه کول پکار دي؟ لکه خان صاحب چې کوم نکات راوچت کړي دي، کومې خبرې په خپل خط کې لیکلي دي، څه اقدامات اوچتول پکار دي؟ ګوره جي دا خو څه خبره نه ده چې ما ته خط نه دی میلاو. کله خط چې دی هغه په میډیا مچولی شي، هغه یو زباني وایس میسیج هم کیدی شي، د هغه خیالات هم کیدی شي، او بل چې دی وکلا چې دی هغه خان صاحب سره ملاویږي، میډیا خلک ورسره ملاویږي. نو خان اون کړي دي چې ما دا خطونه لیکلي دي یا مې ویلي دي یا مې درلیږلي دي. نن سبا خو ګوره په قلم څوک خط نه لیکي، نو نن سبا خو په سوشل میډیا هم یو شی ته شیر کولی شي. او خان صاحب خو اول ورځ نه دا موقف دی چې آئین بالادستي پکاره ده، دا ملک چې دی آئین باندې وچلیږي. او نو دا زه وایم چې دا جمهوري طور باندې درست هغه دي مطالبې دي، نو په دې عمل درآمد کول پکار دي. چې کوم د خان صاحب دغه خطوط دي دا د تاریخ حصه جوړ شو که نه چې عمران خان خو ګوره خپله تاریخي سړی دی، نو دغه خطوط خو به خامخا تاریخي صحیح او جمهوریت دپاره دا یو چې دی دا د جمهوري چې کوم د پولیټیکل ساینس سټوډنټس دي نو هغې دپاره یو اضافه ده. کتونکو د پاکستان تحریک انصاف بانی چیئرمین عمران خان صاحب چې کوم آرمی چیف ته د خطوط په حواله سره د پارلماني ممبرانو تفصیلي خبرې تاسو واورېدې. دوی هم مختلف رای لري، خو چې کوم زیاتره پارلماني ممبران دي هغوی دا و چې ټولو ته د ملک د ترقۍ دپاره کردار ادا کول پکار دي، او دې نه علاوه دوی دا هم چې په ملک کې د ترقۍ دپاره د آئین پاسداري ضروري ده. د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي. د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ. الله پامان.